धर्मन नूर बादशाह था बस कुछ रह पलो ना اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم په غونډه کې ناست د پښتون تحفظ مومنټ د مرکزي کمیټې ممبر قدرمن ملا بارام اخوند قدرمن نواب خان کاکا ملک مجید خان کاکا ستاسو د ارنایي کوارډینیټر قدرمن ملګری یافظ شاه او د دې غونډې ګران صدر نظام عسکر صاحب د ضلع کوټې کمیټې ممبران د چمن سره راغلي میلمانه او تاسو دلته ټول مشرانو او همزولو ستاسو په اجازه ملګرو مجلس درته وکړي عزیزانو پښتون تحفظ مومنټ لکه څنګه چې د نامه سه واضح دی چې د پښتانه تحفظ غواړي د دې دپاره دا یو مومنټ جوړ سوی دی هغه که پښتون په دنیا کې هر چیرې پروت وي دا مومنټ به د هغه د سر او د مال د عزت د دې ټولو شانو تحفظ کوي او د دې دپاره جوړ سوی دی د دې ضرورت ولې پیښ سو عزیزانو تاسو دلته ټول ولد خلک یاست د دې شارګې خلک یاست ګرځېدلي خلک یاست ټیویان به ګورئ سوشل میډیا به ګورئ درو اویا کاله وسو چې دا ملک جوړ سوی دی پر پښتانه کام باندې یو دوژخ جوړ سوی دی پښتانه اول په دې خوشحاله ول د اسلام پر نامه باندې زموږ دپاره یو ډېر ښه ملک جوړ سو اوس به دلته موږ ډېر ښه بهتره ژوند وکړو لیکن پښتانه چې د دې در مخه سره کوم ژوند کوي چې کله څه دا ملک جوړ سو دا استعمار پر پښتنو باندې دا ملک د حالات نورم ډیر پر سخت کړل تاسو دلته وینئ چې په دې درو اویا کالو کې دلته دې ریاست دومره ظلمونه کړي دي که موږ شاته تاریخ ته ولاړ سو دلته د دنیا ډیر ظالمان خلک راغلي دي ډیر زورور خلک راغلي دي د هغو تاریخونه پراته دي خو هغو به دومره ظلم نه یې کړی لکه دې ریاست چې دلته پر پښتانه کام باندې کړی دی د هغه یو غټ مثال یې دا دی چې د دنیا څومره زورور راغلي دي هغو به دلته هر رقم ظلم کړی خو د ژوندي انسانانو منډۍ کله هم نه ده لګېدلې ژوندي انسانان کله هم نه دي خرڅ شوي عزیزانو په دې ریاست کې د دې ریاست بادارانو تاسو لږ پوښتنه پسې وکړئ ژوندي پښتانه یې خرڅ کړي دي ژوندي پښتانه چې خپل مور و پلار راوړي ول الله پاک ورکړي ول هغو ډېر په خواري باندې را لوی کړي ول بیا به ډېر غټ امیدونه ول ځین د مور امیدونه به ول د پلار امیدونه به ول خو هغه چې کله را ځوانان سول اوس به خپل پلار ته وژه ورکوله پلار به وسا کوي دا ریاست ډالر په خپله واخیستل په هغه ډالرو باندې پنجاب جوړوي خو دغه پښتانه یې د جان پر نورو کوتو باندې خرڅ کړل او دا داسې خبره موږ نه کوو چې دلته تاسو جذباتیان کوو د دې ملک یو ریټایرډ جرنل پرویز مشرف په خپل کتاب کې لیکلي دي چې ما څلور نیم زره پښتانه خرڅ کړل خپله یې تصدیق کړی دی نو اوس عزیزانو که موږ په دې شي باندې کښېنو چې ته ودرېږه زما د کور انسان نه دی خرڅ سوی یا زما د کور انسان نه دی قتل سوی یا زما کور ته بې عزتي نه ده راغلې بیا د بی ماب دا به زموږ ډېره غټه بې وقفي موږ د درو اویا کالو څخه دغه خپل بې وقفي دا خپل جهالت وژلی یو موږ به په دې تمه نه کښېنو موږ به پښتانه په هر وطن کې چیرې ظلم پر کېدی د پښتانه بې عزتي کېدله د پښتانه مدنیات لوټېدل موږ به د یو کام رقم یو وجود جوړېږو بیا موږ دلته ځان خلاصولی سو دلته دا ریاست موږ ته مختلفه پروپاګنډې جوړې کړې دي مختلف اتکنډې راته جوړې کړې دي ګی دلته د اسلام مقدس نوم را مخته کې خپله ګټه وکړي موږ پښتانه خطا باسي ګی دلته د دهشتګردۍ نوم را مخته کې ګی دلته د قومیت نوم را مخته کې ګی دلته د پاکستانیت نوم را مخته کې ګی موږ ته دا ناره راکړي چې موږ د دې جنډې لاندې ټول یو قوم یو دا د دې ملک تر ټولو غټ درواغ دي چې دی وایي موږ تر دې جنډې لاندې دلته یو قوم یو دلته واضح تاسو ګرځېدلي یاست تاسو ورسئ د پنجاب وګورئ تاسو دا د پنجاب هرې زینې له ورسئ بیا راسئ د پښتانه وطن وګورئ د مځکې او د اسمان رقم فرق یې دی نو بیا موږ څه رقم سره یو سو تاسو دلته وینئ په پنجاب کې بیا ادبي ماب یو ایوان د بجلی کرنټ نیولی دلته د میډیا چینلان شپه ورځ پر ګایېږي چې په پنجاب کې دا واقعه سوې ده او بیا دلته په پښتانه وطن کې دومره غټ ظلمونه کیږي چې په یوه ورځ باندې زموږ سل سل قسم په شهادت رسېدلي دي دی د لاندې پټۍ هم نه چلوي نو په دغه نارو باندې عزیزانو موږ دلته دوی خطا ایستلي یو بیا دلته زموږ د محافظه فورسونه چې دوی کم جوړ کړي دي پولیس موږ ورته وایو اف سي ورته وایو یا دلته فوج ورته وایو
دته موږ ټیکسونه ورکو دا از موږ په ټیکسو باندې دا ټول شان اخلي دا ټول وسایل موږ ورکو د دې ډیوټي دا چې دوی بدلته خپل شهريانو ته حفاظت ورکوي د دې ډیوټي دا چې دلته دوی بغل نسی لیکن دوی الټه د غل ملګری دي د دې ډیوټي دا چې دلته بدای منشيات پروش نسی دوی الټه د منشيات پروش ملګری دي د دې ډیوټي دا چې دلته په وطن کې به یو غلط سړی دلته نسی یو لغړی بنسی یو قاتل بنسی لیکن دای دا هغه بجای دلته عام پښتانه تنګی هغه زموږ د وطن ټول قاتلان ټول لغړیان هغه 24 غنټه د سر په میچین کې دی ګاډیانې دی تورې چشې دی د دوی خپل مونوګرام پر لګولې دا پر چک پوسټو باندې دا رقم تر تیریږي دا حالت پر موږ ته جوړ کړی دی اوس دلته د پښتانه خو په یو پیسې لکه یې چې موږ به د حالت څنګه ځان باسو هر ورځ پر چک پوسټو باندې زموږ سپینږیری به عزت کیږي هر ورځ پر دغه پر چک پوسټو باندې زموږ د وطن د ځوانانو د پښتانه به عزت روانه ده موږ په لینو لینو قانون جوړ کړی دی اوس دلته په جنوبي پښتونخوا کې یو بل لوبه روانه کړې ده پر هر 15 کیلومتر باندې چک پوسټ دی بیا چې پر چک پوسټ ورسره چې کم خلک په ګاډي کې ناست دي هغه ته وي ته شواسه نه شپېدل نو بیا بل ته وکیږي لږ تاسو اندازه ولګوئ دلته به ناس ډېر خلک دي تاسو ټول په پنجاب ته تللي یاست که دا زموږ خبرې دروغ خو موږ ته ولاړ سي راتوایست موږ دلته د فریب دپاره نه یې راغلي ملک صاحب درته وویل موږ دلته د ووټ دپاره نه یې راغلي موږ دلته د یو چا خلاف نه یې راغلي د یو پارټۍ خلاف نه یې راغلي زموږ وطن ته مسله راپېښه ده زما وطن نن په چوغو چوغو ژاړي زما وطن نن غلام سوی دی زما د وطن ټول وسایل نن قبضه سوي دي موږ د دې وطن بچي یو که دا وطن نه یو موږ به دلته په عزت یو که دا وطن یو دی موږ به دلته سیالان یو څوک چې بې وطنه سوي دي ورسئ د هغو څخه پوښتنه وکړئ چا چې خپل وطن بایللی دي ورسئ د هغو څخه پوښتنه وکړئ موږ دا وطن بچي یو دا وطن پر موږ باندې حق لري چې موږ به د دې وطن دفاع کوو او موږ د دې وطن دفاع وکړو دا وطن موږ ته په خپل غیږه کې دومره سایل وسایل ساتلي دي دا ټول وسایل دا زموږ دي بیا به دا موږ خپل د بچانو دپاره پر کار اچوو بیا به موږ دلته خپل وطن کې ترقیاتي کارونه راولو دلته به بهترینه تعلیم حاصلوو نو دغه عزیزانو موږ د دغه خبرو دپاره راغلي یو زموږ وطن ته نن مسله راپېښه ده زموږ پر وطن باندې نن تور پنجابۍ راغلی دی کابیزه دی دا د شارګي ښار دا د دې شارګي مځکه دا د شارګي غرونه دا ټول ستاسو دي دا د شارګو خلکو غ دي لیکن تاسو یې واخلئ دلته قسم تاسو پر دا روډ باندې تیریږئ دلته پر چک پوسټ باندې د سیالکوټ څخه یو پنجابۍ راغلی د شارګي د سړي څخه پوښتنه کوي واپ کې درجه راي پر دې خبرو تا ته لږ سوچ نه درځي ستا وطن دی دا پوښتنه خو به تا ته څه کوله چې هلکه ته د کومه ځایه راغلی دا ټولې مسلې زموږ وطن ته راپېښې دي پښتون تحفظ مومن د دغه مسلې د حل کېدنګو دپاره جوړ سو دا مسلو خامخا حل کېدنګ غوښتل دا وطن کې به خامخا داسې ننګیالان پیدا کېدل چې دا مسلې حل کړي نو د دغه دپاره پښتون تحفظ مومن جوړ سوی دی او د دې دپاره مبارزه کوي بیا دا مبارزه د 2.5 کاله سکیږي پښتون تحفظ مومنټ روانه کړې ده تاسو یې وینئ چې د کله څخه دا پښتون تحفظ مومنټ جوړ شوی دی پر دې وطن کې د دشمن دخوا که کوچنۍ حمله سوې ده که غټه حمله سوې ده دلته به څوک نه کی ثابته چې پښتون تحفظ مومنټ خاموشه پاتې شوی دی پر هر میدان ورته راوتلی یو پر هر میدان مې د کلک جواب کړی دی چې تر ابده موږ ستا دغه لوبه نه یې لکوو په یو صورت باندې هم نه یې لکوو څنګه به موږ یې لکوو دلته موږ ټول ماشاءالله مسلمانان خلک ناست یو موږ ته الله پاک ژوند راکړی دی او موږ چې دلته ژوند وکړو بیا چې بېرته مړه شو بیا د الله پاک بېرته زموږ ته د خپل د ژوند پوښتنه کوي چې تا څه وکړل دلته مولوي صاحب ناست دی مولوي صاحب اوس به موږ الله پاک ته کوم جواب ورکړو الله پاک ما ته دا ویلي دي چې ما تا ته آزاد ژوند درکړی ته خپل په طبیعت ژوند وکړه بیا چې زه مړ شم بیا به زما څخه دا پوښتنه کوي چې تا د ظالم مخ ته ودرېدې تا د مظلوم سات ورکړي تا پر وطن چې دلته قبضه وله تا خپل د وطن دفاع وکړه تا خپل د وطن د کونډې پر سر یو پړونی ور واچوئ دا پوښتنه خو الله زموږ څه کوي لیکن نن دلته د برطانیې یو پاته سوی پیچو د برطانیې غلام هغه خلک چې برطانیې ډیوټیانې کولې د برطانیې د خلکو ګوړاګانې منځل د هغو سپیانې ساتل نن هغه راغلی دی دا مدشاه ابدالي لمسیان غلامۍ هغه ته وایي چې ته به دا ژوند زما په مرضي کوې
الله پاک زه پیدا کړی یم چې ته ما آزاد پیدا کړی پنجاب وایي ته به دا ژوند زما په مرضي کوې نو دا خوب یو لکه په ګرده ژوند پرسي چې موږ دا ژوند د پرنګي په مرضي نه وکوي د چنګیز په مرضي مې نه وکوي د رنجیت سنګ په مرضي مې نه وکوي پنجابی ستا په مرضي یم ولکه وکړو خدای پاک آزاد پیدا کړي هم په ازادي باندې په خپل ژوند کوو چې څه مې طبیعت غوښته دلته به هغه کوو دا زما وطن دی ته دلته پردی راغلی ته پکار دی زه تاسو پوښتنه وکړم ته زما وطن ته راغلی زه ستا وطن ته نه یم درغلی ته راغلی زما وطن دې دلته نیولی دی او بیا عزیزانو د دې وطن دپاره د دا پښتون تحفظ مؤمن ځوانانو قربانیانې ورکړي دي ستاسو تر مخه دي تاسو ورغلي یاست پر دې وطن باندې پروفیسر ارمان لوني غوندې ځوان خپل سر قربان کړي دا هغه ذاتي ښه مفادات ول هغه د دې وطن د دې خاورې د دې پښتنو د عزت دپاره خپل سر قربان کړي تاسو په دا روزه کې ولیدل د عارف وزیر رقم ځوان پر دا وطن باندې خپل سر وشیندی د دې پښتنو د عزت دپاره خپل ځان خپل سر ورکړي او عزیزانو نن هم د دې تور پنجاب د سلاخو شاته زموږ یو ډېر تکړه مبارز ملګری انی پښتون ناست دی یو کال سي زیات کیږي په جیل کې ناست دی یوه ګناه هم نسته نه ده پر ثابته کړې ده ګناه یې صرف دا ده چې د دې وطن امن غواړي دا خپل پر وسایلو باندې خپل اختیار غواړي د پښتانه جګه شمله غواړي نن هم د جیل شاته ناست دی موږ به څنګه خاموشه پاتې کېدلی شو د دې شهیدانو د دې قیدیانو ارمانونه به څوک پوره کوي دلته له موږ سره ملا بارم اخوند ناست دی شپږ اووه میاشتې یې د دغه کام دپاره د دې وطن دپاره په دغه جیل کې تېرې کړې وهل یې پر ځان وخوړل ترچل یې وخوړل بې عزتۍ یې پر خپل ځان ویوړې د چا دپاره د دې وطن دپاره د دا پښتانه کام دپاره نو عزیزانو خپل د دغه شهیدانو خپل د دغه ځوانانو قربانۍ موږ کتن نسو هیرولی دا زموږ دپاره راوتلي دي دا پښتون تحفظ مومنټ زموږ دپاره جوړ سوی دی د پښتانه کام دپاره جوړ سوی دی د پښتانه کام پر وسایلو باندې د پښتانه کام خپل اختیار غواړي او عزیزانو خبره دلته دا ده دلته که موږ هر څنګه خبرې وکړو دا زموږ هدف ته به موږ څنګه رسیږو دا خپل تر منزله به موږ څنګه رسیږو دلته خو په دې ټولو خبرو موږ خبر یو چې دا پنجابۍ ظالم دی دا اف سي دلته ظلم کوي دا فوج دلته ظلم کوي دا زموږ ټول وطن یې نیولی دی دا ټولې حق خبرې دي د دې سره هیڅوک اختلاف نسي کولی لیکن د دې دپاره به اوس موږ دا د خپل وطن به د دې سره څنګه خلاصوو دا دا زموږ جلسې دلته موږ کوو دلته دا مظاهرې موږ کوو دا تدره موږ نسو خلاصېدلی عزیزانو دا یوازې د پښتون تحفظ مومنټ مسله نه ده دا د ټول پښتانه وطن مسله ده په دا مسله کې به د پښتانه وطن ټول ملایان زموږ ملګري کوي ټول پروفیسران به راوځي ټول ډاکټران به راوځي دلته به ټول تاجران راوځي د دې وطن خوندې به راوځي دا زموږ مندې به راوځي ټول به د یو ګلدستې رقم جوړېږو پر دا خپل ټول وطن به ګرځو دا د ده مرداره چهره به خپلو خلکو تور شوي وو ده دلته په مختلفو نامو باندې دا زموږ کام خطا ایستلی دی دا زموږ د کام ځوانان یې خطا ایستلی دي دې ته به شعور ورکوو سترګې به ورکوو چې وروره زموږ وطن ته یو تلکه درېدلې ده زموږ د وطن قبضه روانه ده او زموږ د وطن قبضه هغه خلک کوي چې هغه په دا وطن کې یو فټ مځکه هم نه لري بیا دی څنګه د دا وطن وفاداره پاتې کېدلی شي د دې وطن وفاداره خو هغه خلک دي چې هغه دلته مځکې لري دلته جایداد لري د هغه چې سبا مړ شي د هغه قبر هم دلی دی ایدره یې هم دلی ده دلته د کوم جرنل قبر معلوم دی دلته چې د هر جرنل لوټله سوی نه وي بله ورځ دی په بار ملک کې ناست دی دا کتنه دې ملک وفاداره نه شي کېدلی دا خلک خو دومره ویشان دي دومره غټ کرپشن دي لکه دلته وړ مورز به تاسو لیدلی په ملایشا کې د پاکستان د سفارتخانې یو بلډینګ دی دا زموږ جرنل صاحب خرڅ کړی دی تر دې نوره د شرم خبره سته شرم په استرالیا کې دا زموږ جرنل پرویز کیانی چې د دې ځای رچره سوی نو پوره یو جزیره یې اخیستې ده دا ټول ملک لوټي دا څنګه د ملک وفاداره کېدلی سي کتن دا د ملک وفاداره نه سي کېدلی دا وطن د 5000 کاله تاریخ سره زموږ د دغه پښتنو دی دا به اوس د بعد 5000 کاله بعد هم زموږ وي پر دې وطن به موږ ننګ کوو لکه څنګه چې زموږ تیرو پلرو نیکهګو ننګ پر کړی دی موږ به یو وار بیا داسې ننګ پر کوو کور په کور به ګرځو د پښتون تحفظ مومنټ پیغام به کور په کور رسوو که موږ د خلکو کورو ته نسو ور د خلکو ته دا پیغام نور ورسوو 24 ګنټه د میډیا لګیا ده هغه په موږ څه درواغ وایي په موږ څه پروپاګنډې کوي وایي دا د ملک غداران دي دا د بار ملک د ایجنسیانو غداران دي دا د غوسر ملاو خلق دي د دې اخبارونو 24 ګنټه په مرسته دروغ لیکي د دلته کم پالل سوي خلق چي دي
چې د تنخوا خور دی د د پاره خپل د وطن دلالي کوي هغه 24 غنټه په ملک سي پروپاګاندا کوي نو چې موږ د خپل قوم ته نو سوور دا قوم ته بشور څوک ورکی قوم خو خامہ خاطر دی د پروپاګاندا په لپیټ کې راځي یا موږ بګرزو کور په کور بګرزو غلی په غلی بزو کلی په کلی بزو د پښتون تحفظ مومنت پیغام خپل در بچانو پر رسو سر به ور خلاصو هغه نافودي هغه د په مختلفو پروپاګاندو کې راغلي دي بیا دلته د موږ د وطن د کمی خبرې چې موږ کوو یا د کم ارمانونه چې موږ لرو یا د کم ارمانونه چې موږ شیدان خپل ګور ته وړي دي بیا دغه سر ته رسول یو امکان لري دا ترکه موږ ناشو دا کتن امکان نه لري پښتون تحفظ مومنت جوړ څه په دې کې شک نسته خلکو قربانیانې ورکلې لیکن پر دغه حال باندې پښتون تحفظ مومنت ساده د ظلم روان دي د جبر روان دي دا دا رقم موږ نسو کولای کور په کور ګرځو دا ټول پښتون کام به سره تړو دا ټول پښتون کام به پیسې لکی چې موږ تر ابد د پنجابي استعمار ظلم د یو سکین د پاره نه منو کته نه منو خپل پر وطن باندې خپل اختیار غواړو پر خپل وسایل باندې خپل اختیار غواړو او دا عزیزانو یوازې زموږ زمواري نه ده لکه دلته ملګرو درته وویل دا دا ټول پښتون کام زمواري ده ټول پښتون کام به راولاړیږي دا د ظلم دا جبر دا خپل د واک او د اختیار خبره بکی دا موږ د خپل ملایانو ته خواست کو چې دا مسجدانو کې دی ناس دی دا منبر سره دا کوم ته دا پیغام ورکی موږ دا د اسلام لاره ده اسلام دا راته وای چې خپل وطن وسایل به کته نه وای چاته نه لکه پر دې باندې اول اختیار ساده بچی دی د ظالم سره به جنگ کې د مظلوم سات ورکه دا د اسلام لاره ده دا د نبی علی سلام سنت دی په کار دا دی چې موږ ملایانو موږ کوم ته دا پیغام ورکی او موږ چې دې خپل کام ته دا پیغام ورکو او چې یو ارز موږ کام سره یو سي بیا دلته د چا پلارم موږ پر وطن باندې نه ظلم کولای سي نه زور کولای سي نه جبر کولای سي او بل عزیزانو دلته زموږ په وطن کې د شپېتو او یا کالو سره زموږ دغه ادارو یا زموږ دغه ادارو خلک یو نامعلوم غوندې خوف زموږ پر د پښتانه کام باندې مسلط کړی دی چې دلته داسې خطرناکه فوج دی داسې خطرناکه ایجنسیانې دي یا دا پیچیم ډیر خطرناکه تیریک دی دا به تاسو پورته کی دا به تاسو لاپته کی عزیزانو ډیر په ایمانداری درته وایو دا مبارزه دا د کام مبارزه دا طرف ویره باندې نه کیږي نه پښتون تحفظ مومنت د چا بچی داسې غلط ځی ته ورښکاري چې په هغه کې د ده د مستقبل تاوانی یا په هغه کې د ده د خاندان تاوانی موږ د دې ملک په آئین کې دننه مبارزه کوو دا دا ملک د قانون کې د نن مبارزه کوو یو هم داسې ډیماند یو هم داسې غوښتنه نه کوو چې هغه په دا آئین کې نه یا په دا قانون کې نه بالکل د دې آئین د دې قانون په چوکاټ کې موږ خپل مبارزه کوو چې په هر کوټ کې موږ غواړي چې په هر عدالت کې موږ غواړي موږ مخکې مورغلي خپل مقدمه مې ګټلې دي نن بیا ورته تیار یو چې په هر کوټ کې مقدمه را سره کوي ورته تیار یو د دې وطن ټول ججان دی راولي موږ ورته تیار یو موږ یو هم غیر قانوني ډیمانډ نه کوو دا زموږ حق دی دا د اسلام په قانون هم زموږ حق دی دا په انټرنیشنل قانون هم زموږ حق دی دا د دې ملک په قانون هم زموږ حق دی هیڅوک په دې خبرو تاسو نه خطا باسي چې دا پی ټی ایم ډېر خطرناکه تیریک دی تاسو دلته وینئ پښتون تحفظ مومنت دی موږ ټول یو موږ کوم ځای د خطرناکو دی موږ انسانان نه یو موږ د دې وطن بچی نه یو د دشمن په دا چال کې به نه راځو او د خپل وطن دفاع داسې په ویره باندې هم نه کیږي بالکل په سپین میدان په ډاګه ورته وایو چې دا زموږ وطن دی دا د پاکستان فوج د دې ملک د ټولو غټ دهشتګرده دی دا پنجابي استعمار دلته د میکومو اقوامو قاتل دی زموږ د وطن مثالی دی خامخا به کوو دلته موږ خپل د تربرو سره خپل د عزیزانو سره پر لس پوټه مځکو باندې مړې کوو بدیانې کوو تر هر حده پورې ورسره ځو او بیا دلته زموږ دومره په لکاو یې کړونه مځکې وسایل یو پنجابي راسه نیولې دي او بیا موږ دلته ټول پښه پر پښه ورته اچولې ده ورته ناست یو نن داسې نسو خلاصېدلی عزیزانو په ډېره مړانه په ډېره ایمانداري ډېره په ډاګه باندې به خپل د وطن مبارزه کوو خپل د وطن د حق خبره وکړو که پر چا ښه لګېږي که پر چا بده لګېږي که څوک خوا به دی که څوک خواښه کوي موږ وطن ته مسله راپېښه ده موږ به خپل د وطن خبره کوو په هر حالت کې به کوو چې اور راباندې بلکې هم به کوو چې فایر راباندې کې هم به کوو چې جیلو ته بیا هم مې کوي موږ خپل د وطن خبره نه پرېږدو تر هغه ساعته به کوو چې سارا کشوري یا خپل وطن مې آزاد کړی نه یې خپل پر وخار مې خپل اختیار نه یې اخیستی او بل دا د ملګرو دغه دی چې دلته په شارګ او په ارنای کې سریام
د منشیاتو خرید و فروخت روان دی کاروبار روان دی لیکن د دې زلزلی انتظامیه هغه بالکل پر دې باندې خاموشه ده عزیزانو لکه ما چې دلته مخکې ذکر درته وکړئ دلته زموږ زلزلی انتظامیه د دې پولیس د دې اپسی د دې بنیادی تور ډیوټي ده چې دوی به د دغه شانو روکتام کوي د دې مخنیوی به کوي لیکن ډېر د افسوس خبره دا ده چې زموږ هغه خلک هغه باقاعده د دوی سره ملګري دي د دوی سرپرستي کوي باقاعده خپل اف سي والا ورسره کوي پولیس والا ورسره کوي باقاعده خپله بته ځینې اخلي د هفتې خپل حساب ورسره کوي دا خلک کتن دا کار نه کوي دا دلته غواړي چې زموږ د وطن دا ځوانان د وطن خبره پرېږدي د خپل تعلیم پرېږدي خپل تاریخ پرېږدي دا په منشیاتو کې راځي دا زموږ کام رانشئ کوي او پر دې باندې د دوی کاروبار روان دی پر دې باندې د دوی بته روانه ده پر دې باندې دوی ډېرې زورورې پیسې اخلي نو عزیزانو دغه طرف دا زموږ د وطن یوه مسله ده زموږ د وطن دا طرف تر زر زیاتې مسلې دي دا ټول دغه ځوانانو ته ګوري دا ټول د پښتون تحفظ مومنټ ته ګوري دا چې دا خلکو سموالی خو درو اویا کاله تېر سم کړي بې ولی دوی یې کتن نه سموي دا زموږ د وطن دښمنان دي دا ټول کارونه به موږ کوو دا به دغه ځوانان راولاړېږو چې دلته لږ سره منظمه سو لږ تر د خپل کامه پورې دا پیغام ورسو بیا به دلته دغه شارک ورته تړو دغه ارنایب ورته تړو دغه ډي سي به راغواړو چې ته نن نه بعد ستا پلار والا که دا کاروبار وکړي یا ستا پلار والا که دا به موږ کوو دا ټول ارمانونه دا ټول دا زموږ وطن زموږ انتظار دی وخت ډېر نه اخمه ناباره ماخونه هم ناست دي هغه به هم خپل مجلس کوي د لمانځه وخت هم دی تاسو یې ډېر کور ودان چې دلته رالاست ډېر غټې مت مې وکړئ موږ ته مو عزت راکړئ موږ مې واورېدلو د اتفاق امید درڅه کوو چې خپل اتفاق به کوو د شارګي کمیټۍ د ضلع ارنایي کمیټۍ ستاسو د ټولو یو جان مننه الله پاک دې ستاسو لمنې همیشه د ګلونو ډکې ساتي الله پاک مې آباد لره ډېره مننه کور ودان